هر څه چې موږ یې په ورځني ژوند کې کوو د دې زروي وړانګو لاندې حتماً راځو. دا وړانګې زموږ د سر له پاسه د لمر نه هم راځي. تر پښو لاندې مو په خاوره کې د رادیو اکتیف مواد نه هم په موږ اثر کوي. د دې تر څنګ دا وړانګې د ټکنالوژۍ نه هم رارسیږي، لکه د مایکروویو او موبایل تلیفونونو، اکسرې او حتی د کمپیوټر نه استعمال. نو د دې وړانګو او هغو زروي وړانګو ترمنځ چې په جاپان کې د وروستیو پیښو کیسې اورو، توپیر څه دی او هغه ویره یې چې د روغتیا په برخه کې رامنځته کړې ده؟ د ټیټې انرژۍ وړانګې، د لوړې انرژۍ وړانګې، آیونایزونکي تشعشعات، یو ډول یې د ټیټې انرژۍ وړانګې دي او بل د لوړې انرژۍ خطرناک ډول چې ورته آیونایزنګ تشعشعات ویل کیږي. د آیونایزنګ تشعشعات په جلد کې حجراتو ته دننه نفوذ کوي، د وجود نورمال سیستم زیانمن او د سرطان د ناروغۍ سبب ګرځي. حتی که د آیونایزنګ وړانګو اندازه هم دومره زیاته نه وي، د سرطان د پیدا کېدو خطر تل موجود وي، خو د اندازې په زیاتېدو خطر هم زیاتېږي. 1945 کال د اګست 6 او 9 د نړیوالې دوهمې جګړې وروستۍ مرحله، د جاپان هیروشیما او ناګاساکي ښارونه. د لومړي ځل د اتم بم په جاپان باندې د دوهمې نړیوالې جګړې پر مهال د امریکا په لاس استعمال شو. دا لومړی ځل و چې انسانانو د تر ټولو وژونکي زروي وسلې او د وړانګو زیان په خپلو سترګو ولید، او دا چې دا په اوږدمهاله بڼه تر لسیزو پورې پر نورو نسلونو باندې هم څنګه خپلو زیانمنو اغیزو ته دوام ورکوي. So in the data from Hiroshima and Nagasaki, which is د هیروشیما او ناګاساکي نه وروسته په دې حقله شوي سروي او څېړنې چې پر انسانانو باندې د وړانګو د اغیزو یوازینی تجربوي معلومات ګڼل کیږي، دا په ډاګه کوي چې د سرطان پر ډول ډول مرضونو باندې د خلکو د اخته کېدو اندازه مخ په زیاتېدو ده. په پیل کې د وینې د سرطان کچه زښته لوړه شوه، تر هغې وروسته د ګیډې، سینې، سږیو او نورو ډولونو سرطانونو لړۍ رابرسېره شوه. حتی اوس هم په هیروشیما او ناګاساکي باندې د برید نه 30 کاله وروسته د نویو سرطانونو شاهد یو. د 1980 کال د اپریل 6 اوکراین د چرنوبیل اټومي فاجعه، د هیروشیما د بم نه 400 ځلې زورورې زروي وړانګې. 40 کاله پخوا د چرنوبل په زروي بټۍ کې د یوې چاودنې په نتیجه کې رادیو اکتیف مواد په سیمه کې خپاره شول. د دې بټۍ ټول کارکوونکي د همدې وژونکو وړانګو د اثراتو له کبله مړه شول، ځکه دوی په مستقیمه توګه د رادیو اکتیف وړانګو سره مخامخ شول. د اور وژنې او اطفایي د 4 او 6 تنه کارکوونکي هم د دې پېښې قرباني شوي دي. د دې تر څنګ هغه ډاکټر چې د دې کارکوونکو تداوي یې کوله هم د دوی سره د تماس او د راډیو اکتیف پر موادو باندې د ککړېدو نه وروسته خپل ژوند له لاسه ورکړ. د وینې حجرې ټولې مړې شوې، نو دوی د مرضونو او د وینې د نشوالي له کبله مړه شول. د نړیوالې اتومي انرژۍ اداره وایي د ماشومانو د تایرایډ غده د غټانو په پرتلې د رادیو اکتیف آیودین په وړاندې زښت حساسه ده، چې دا پخپله په ماشومانو کې د سرطان لوی عامل ګڼل کیږي. لوی اندېښنه دا ده چې آیا خپره شوي رادیو اکتیف مواد آیودین او سیزیم دي او که کوم بل ډول زروي عناصر. د سیزیم وړانګې تر لسیزو پورې پاتې کیږي، آیودین په 2 ورځو کې خپل اثر له لاسه ورکوي. د سیزیم ناوړه اغیزه تر لسیزو د هوا نه پاکیږي، نو له دې کبله ډېر زیانمن ګڼل کیږي. آیودین په 2 ورځو او اونیو کې بې اثره شي. نو په وجود کې د وړانګو د جذبېدو د مخنیوي امکان شته؟ د پوتاسیم آیودین په نوم ګولۍ که د وړانګو په جریان او یا تر هغې مخکې وخوړل شي، نو وجود ته د داسې یوه پوښ په شان شي چې د رادیو اکتیف آیودین د جذب مخنیوی کوي، چې په سرطان باندې د اخته کېدو چانس هم کمیږي. پوتاسیم آیودین رادیو اکتیف مواد نه لري چې د تایراید غدې ته ځي او له هغه ځایه وجود ته د شیدو، هوا او یا هم اوبو له لارې د رادیو اکتیف موادو د ننوتلو او جذب مخه نیسي. نو دا مهمه ده چې که د وړانګو په ساحه کې یاست، نو دا دارو واخلئ. ماشومان یې د 19 کلنۍ پورې اخیستی شي، او د میندوارو او یا هم هغو ښځو لپاره چې کمکي د شیدو ماشومان لري خورا مهم دي، ځکه د دوی د شیدو له لارې دا مواد هغوی اولادونو ته انتقالیږي. نو تر هغې چې په جاپان کې ټولې 4 سره د انرژۍ زروي بټۍ په بشپړه توګه نوې خوندي شوي، د وروستي ناورین او همدارنګه په نړۍ کې د نورو بټیو په اړه په راتلونکي کې د روغتیایي زیانونو سرحد نشو ټاکلی.